चलो बकदम खप हिम्मत बांधी शान पकड़ो कुर्बान बजमीयत बांधी कफर मुफसद साला मेहनत बांधी शान पकड़ो कुर्बान बजमीयत बांधी गरीबाना खलक خدای پاک او تاسو دې خلکو سره به ډېره ښېګڼه وکړه الله دې تاسو سره هم وکړي زموږ چیرمن دی مجلس کونسل اسراف ډېر ښه انسان دی انشاءالله کامیاب دی ډېر ښه انسان دعا وکړئ تاسو سره ملګري دعا وکړئ منگد عمر د عدالت بلا روانیو اللہ پاک سے دین دراز و عمر خود خدمت پرورتی فیصلے کے ہمیشہ سے کرتے تھے اسلامی نظام دفاع پارا کوشش کرے خدا مختصر وقت پارا وزا حافظ سبیل الرحمن سے درخواست جاری مختصر تلاوت جوانی سے بسم اللہ الرحمن الرحیم ما كان محمد أبا صرف دون زه دا خبره کومه چې دا ډېر یو لږ غوندې خدمت دی چې هغه د پرېشر مسله وه غږیز او هغه له دا ډېر په لوی فضل و کرم سره سرته ورسولو او دا ستاسو چې کوم تکلیف کړی دی او دا تکلف مو کړی دی الله دې خپل دربار باندې قبول وګرځي الله تعالی دې حفاظت کڑے سوگند دے لری د اسلام نجن بے شکا غرسی گند دے پٹن دے منشور زمونگا ہر جات سرگند دے والد اسلام بقا مقصد زموند جند دے سان بکڑو قربان پہ جمعیت باندھے سان بکڑو قربان پہ جمعیت باندھے تگ غوارو پہ لاد شریعت باندھے